بس نيغ نيغ براغلي وكان لك دادا سشل لا ما مچانو ماشي دغه کول لا سنگ ماشي مچان دي چستا سول سول لا راغلي دغه دلتا وڑی روڑی گور خواګه خواګو پس ذکر سو کیا دے اوی پس مزی خجی السلام علیکم شنو وعلیکم السلام زمانه طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام کو دیر خسته دے بس پر دے دے ها دا پر دے دے شنو ماما لکه دا دومره پیسې چرته دي چې دا پردي کوټونه اچي وګوره دا چې پردي کوټونه استعمال نه کوي واسکټ استعمال نه کوي جاکټ استعمال نه کوي یا الله ته ته نه او دا کوټ پاتې کی دا خبره نه دلته دا خو سم پردي سټوډیو کې خزه بیا خیر سټوډیو کې چې پاتې بیا خیر یا الله ته ته پاتې کی ها خیر سره مشه شنو ماما خیر جوړه الله دې آباد سره مشه شاید سره مشه رحمت ګل استاد سره مشه رامبل استاد سره مشه د ضرور بزو پوره نو مخلما څنګه مې نهار علي نهار علي رو رستړې مې شغه نهر خود کلا تک یا کلام شو غره ظفر جون ستړې مې شي او شال سي نو زمونږه چې کم مینوال دی اول خود ټول مخ کې شاید ملنګ استاد دی مننه خوشاله اوسې پس ولاس خود زوري ها بیا پسې شنو ماما احمد ګل استاد دی ته وای استاد ما ورته سویل یو ته نه هغه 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 یو ته ماته محمد ګل استاد محمد ګل استاد دی دیو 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 ډیر خطرناک سازونه دی الله دې خیر کړي نو بیا او پسې نو رامبل استاد دی آه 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 نه بس بد کارم او رغا استاد دی نهار علی استاد دی اکبر خانه دا یو نصیحت زما یاد ساته نه نه دکانه واپس راشه او تربور ته لاړم خا خا بیا پسې ظفر جون استاد دی بیا پسې بارو جوان استاد دی بارو جوان استاد دی ما مینو جوان ما جان ما مینو جوان کون مینو جوان قربون آس به سید رحمون داس باندې نه سواد جون رنگ سر شو ویل یاو واو خزا غب شپ الله خیر سلام دعا خو سلام دعا شو شنو ماما څنګه چې موږ یو خپل یو فارمټ شروع کړی دی جی جی د شنو مینو په سر کې یو خيستا خولې خبره او خيستا خولې خبره شنو ماما تاسو سره شیر کړئ جی د نن خبره او د نن خبره بسم الله الرحمن الرحیم مشران او کشران او عزیزان او پوی خلکو او الله مبالغه خوشاله سم چې دا لوی گاډو والا دولت والا چې کله د لوی دکاندار نه سودا کوي نو ته دا پک او دا واچ ورستو سو پیسې شې اډانه وی دا څنګه دی دا څنګه دی دا څنګه دی پیمنٹ ولې ورکی او گاډی کې سامان یو سی غریب سره لکه زما په شان یا عام کسان چې او بیا ډیر دا غریب طبقه بو خو دا ریډې والا والیا لوګان ته پرې او دی والیا دی کو پیان یو دی پچو چو دا غریب زلشن شي گاډی لته کم ورکی نو ټول سامان هغه دا شپګتو 100 روپو وروړې یې خی نو چې زما کوم ځای څنګه دی ګوپی دې څنګه لګولې دي او جی تا دا پاره 30 روپې نه مړه سه پرې دا زورا ورا دا دغه څنګه دی لوګان دا چې 30 روپې نه مړه لک کم شه نو کومګه د سره دا سوداګری نه کو او دل 50 روپې زیاتې ورکو خه خبر دا غریب دی بالکل مهنت کشته مهنت کوي بلکې اکثر شنو ماما دا اکثر د لارو کوسو بازارونو کې د بوډاګان غریبانان مشران کی وي هغه ځان ته داسې لګ غونډه بس یې خغه وي کنه دا سپیټ پوش خلک چې بل ته لاس نه نیسی کنه نو خپل حلال مزدوري کوي نو پاره کې واقعي خلک وترا شي نه مړه دا پدی دي دا 3 روپے کم کو 100 روپے کم کنه زما په خیال او ګټي سپر غریب نو کو د شنو ما خبره چې کومګه ولا اړو بارګیننګ اون کو سره او سره لشل زیاتی ورکو نو دا هغه جن ګټه ده الله پاک خیر الله پاک پاک نو دا ګوره پدې سنزي کومګه خبره چې د کسانو لپو ه ورکول دا زمونګه او د تاسو کار دي شنو ما دا هغه مهنت ده هغه مزدوري ده نو 50 روپے ل زیاتی ورکي
ایس فرق خو بارګینینګ مکه سر دوه سره دا هغه چا سره کوي چې هغه بالکل هغه خو وی وی آی پی سیټینګ یې جوړ کړی هغه کې کول شي خو هغه خود ته مخ کې نلیکلی فکس پرایس کنه هغه بیا څه کول نشي هغه فروټي هغه هر څه دې سره گزاره پکاره ځکه دا ډیر غریبانه خلک شینو محمد ډیر پکې داسې عجزانی خیر زما خو شکر الحمدلله الحمدلله الله دې هر چا له دا توفیق ورکړي زما دا عادت شینو محمد کوزس اخلمم نه نو زه چې پاغه تیرې غم یاد اسې غزه کې ناس نو زما سره کوخته دي چې هغه سلی شل وی لس وی نو زه خامخا ورکم او پته نشته ولې ما ته پکې الله دې زما پلارو بخي او الله دې زما مول ډیر جونور کې خوزه چغې ته ګورم زه دا زویب تي دا مشران دي خته مکه دا وخت زما کومور پلارم راتلی شي نو زما سین کې هغه شي زرا شي نو زه ول ورکم هم در دې پروګرام وکم تاسو خبره کوي ماما جی جی زمون لومبه کار دای چې مونږ د الله د نامه پیسې وباسو پکارم لومبه دې را ملته پته نه نه هغه مونږ بیا دې ټایم چې کوم حقداري او نه غلا اکه پیسې ورکو ټول نه غلا تاسو مینا چې زرو په ورکم الته الله پاک لزر راکی بشکم داسې قسم مې په خوي دې او چې لزر ورکی بیا الله ګرو نو ګره دې او دا ستاسو د پاراست د مکیږي دی باندې هغه چا او ما موري چې موټي کیو ساتي کنه نو موټي کینه پاتې وي تم ایک پیسہ دوګه وو 10 لاکھ دے گا بشک هغه غفور رحیم دے کریم دے پيوبل باندې زړه سزوي منو محبت کوي غریبانو باندې ډیر خیال ساتي غربت الله ختمي لیکن څه د پاره ته هم سکه وسیله جوړی شوی کنه وسیله جوړی شوی بریتونه د شینو ماما د سخته سره سره خستګي غنیږي بدخکاری نه یم لکه خخکاری غنیږي لګیا د نه رست وروزا غډیږي غډیږي نه غنیږي سمه بریتونه څنګه په ګډا د چا اثر د باندې شو وای ما د ته تور بارم خانا نوا با ال دې بل لکه ما اسیو وکنه دې دې پته نه چې څنګه شو ګان دي او ما غوړې رور ته نه یاد کړې ما تور بار بار یاد کړې او ما باروت یاد کړې ما ظفر استاد نو وړو غشت نه دي ما صرف ویلي تور بارم خان نو و بلا دې دې چپی په پرات لې دا یو لا لا مې نه لما هغه بجا سر کې دو او سم یو دې کم یو دا دا سکیږي وا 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 او کنه یا خدای پاک دې ته خزا دعا سلام وشو دا تور بارم خان او دا چې کم زمګ پروډوسر سر دی وخت کې ناست فهمید خان دې دې یو سودا سی فوکس اندر غاړي چې دا غي 10 خستا وازونه رو باسي 10 خستا وازونه رو باسي پوښ وکنه او او ایو هغه ډیر خستا وي کوم یو وي پدې باړکه کوب غاډې واډي زیرا دا کنه نظر سانګي بيبي आवाज هم رو باسي نو ته زر سانګه ما ده ته وي مې غږ زر سانګي आवाज رو باسي ولی ولی میخو او تایر کا گانا وچو خوای یاره شنو واسه خسته سر روانو هغه دې هر باندې چې چلو شو یاره ولی سایل خطا سایل خطا لا ساسو دلا ساسو میخو میخو په میخ سلا سو زو زو دغه کې یو مدا مون سکول ویلو ورکوټو کنه یا به ما شو یو ورکوټو ما نه نه ګورم ته یو وې ها نو هغه سکول لاړو زنګ استادو نو ماته ویل وای وای پاسا از پاسې دوما د دې خارو سیدون کې ما ته یو ځل ارشه کور نه یو مخ راوړه
کور یو میخرا او ما زما ترور کر میخوا د پلار خور میوا لاړ می وی والی بچی مل استاد میخو غړی میخوا نه سکی مل میخه غوخت د نو پیسې نه وای نو هغه کنه روانه دې کړه یاره دم او روانه میکا نو هغه میخه وسمه میخه وکړه میخه او روانه میکنم نو د سکول پګېډ مینه نه وستا نو مل استاد جی یا سیدی مل میخه میرا وستا و یو میخه باندې سکو مل تاره ته ویلو و میخ روڑا میخ هم ذکر مونس غلط شو اکثر چې ټیسټ مس پو کنه نو پدی کې اونګه اکثر اوسای جله بچې مو وړه پراټه اور رشوت رشو او بس کچر رشوت خیر دیو بس دې ټیک دی پوری چا بچې پراټه کړو وا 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 مو بول بچلو بول وا نو سیدا بار حال هغه نه رشوت او نه لالچو اگر مینه و محبت و سی مانو کی وقت کتو میخ دی بیا پری خودی شنو بابا نه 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 ما تو بوزا میخ روڑا خمیخ کت کار شنو بابا شاید ملم نخسته خونه که سورو تو را بار تانی آدم ها باروت یادم باروت خان یس رازه نمده ستیم لگے پٹی دین شیران شمی یا رکھ دے گرنا نپت یا روکی خلق کاری گی مات دا اشنا دوا دی اریوں دے اشنا دے ایو کی نظرات پی اسینا شرط دقات نہیں رشوی پسڑوگی سن نبی پروائی چی دمخینے رب سر کچا کوٹا دا بارا
دا ترونو پرونو تلک دا راضی کنه سشی او پکې دا ترونو پرونو پرونو دا کنه دا راضی تلکو دا ترونو دا ترونو دا دا یو دغه دې سشی دا لپک جپک لپک کنه دا یو دغه دا غین سٹارټو ډیر خستا خو تا ته خبر دې سو ویل چل چل کې چاته سوې خارو چاته خارو وې دا مینا خاروش پد وی د خارو نه وی د خر کسر پچا کوټه دا خارو نه جاله کی ود د باران نه تا تو کته چا تو کته سرګي بتو نه واسم پلاس روړې پلاس روړې یار ته څنګه تو وای تا نه وای ته ما خپل کې جنگه دا و تو ګره نه جنگو ما نه خالو خپل کې ورانو ما نه نه ايش نو ماما داخله چې جګړه کې داخله کوته داس داسې ولې کوي دا دروغ دي نام دې دې نور نه نه دا خاله نه دا وکي جنگ وسره جوړي داسې مو را د دکان وخ دکان وخ خارخ کړي دکان وخ دکان وخ خارخ دکان وخ خارخ دا انا واي بيبي زوګه ملګری وي جبا چې دې دا وخت دا سلیپ کې دی شي ملګری ولاد وي چل چل کې شي زوګه ملګری بریک دي شنو بابا کوم دې سشې بریک دي بریک دي ولا بریک دي دان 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 خلک بس تڑی دے دی
سلام علي داغه اي شنو ماما لك بكار رونو چې استاد امغ داسوي د چا د چا د نهرور او څومره دي په خولې باندې هغه بر د مخ ګب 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 دي ګب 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 دي کنه لکه موږ وته د کلی نوای د سي پرسي درې ستا خوږی خبرې په ما خې لګي لاړو لګي نه ستا خوږی خبرې په ما خې لګي واورا سکه یا ما خې لګي ستاخ وگی خبری پا ما خی لگی رنگ بدا شک دیوالی خبرو برا ولی صدی ولی ما وی صدی گپو گپو تا گورا کنا گورا دا جو سمر پوکی ور کئی کنا لو دا زیغا ٹھیکی پکای دیارا باب غگی چی دی دای دا سی کولی دا سی و خبر خدا خبری ما خبری دیاسی شنو ماما ملبرا غارو سوگرا غاری ملما ملما ولی لگ خیر دے سنے نے کہ ملمرا غلے راز بنا ہم ملمرا غلے دی آو سی روڑی دی او رغا دے تشرا غلے سب کے بسرا ذرا وی واڑو مجبوری دا روے واڑا رازے رازے روے جی منتظر خان چے دمردا سی دانو بیر گراند زما دے پارا ویل جی نو بابا منتظر خان چے تعلق دے مردان کا لنگ سر دے یو ڈیر خ انسان ڈیر خ سندر گاڑے ڈیر محنت کش او رازی زنگ مرے شنو مینو کے نورا اور کلا سینہ پڑک ورکا راز اور کٹنگ راز نہیں منتظر خان السلام علیکم وعلیکم السلام خیر دی جی بالکل ہر کلی تے وے شنو مینو شو کہ کی نے جی پلیز تاسو خپل کو کی نے خیر دے شکر طبیعت دے خدی بالکل الحمدللہ سیاتونه خدی تاسو دعاګانې بس مونږ خو تاسو نه مده زر زر واغ څه کزه کمې پکې راغلي معافي غواړو سکی صحیح دی بالکل نه غیر ته پوسو کې خوشاله شوې کنه سی خستا وام ویلکم دې شنو ماما طبیعت دے خدی تاسو دعاګانې لکه د نور کله په شان سره بده مخکاري خو اسې و نه کله نه دا کاني مالي شتري بیا سن بس ته کنه نه هغه بری خکاري کو تاسو جی په تاسو کول بری خکاري کوي په جواب خو یو نو کتو ګور هر یو کس خپل ایکسپیرینس لري کنه شي هغه هغه ته زما دویم اورز بیا به سر سکه د څه شي لا سنگر یا زما بیا به موږ راغواړو ها خاجي خی خاجي په پنه شي هر کب شپ دی نه نو هغه جواب خوره نه کنه سمره کاله و دغه شو یې رش ل پینځیش خو پکې پینځیش کاله کنه نه یو خبره کوي شل یا پینځیش یاد کا یو یاد کا پینځیش پکې پینځیش پینځیش کاله کنه او شروعات د کومه غزل نو مشهور سو یار مو تقریبا د غریډو ته په غلې غزادت دور کې راتل نه مشهور لکه کوم سندره یا غزل مشهور چې خلکو هغه په جنگلو شروع کړی تاسو تاسو دی خیبر نه منګه کړی پروگرام کم یو پروگرام دا نه یو رنگ نام شعر ماستر دی سر خا خا ها خا ماستر دی در یادې نه نه وی رنگ یادې ها خا نو مشهور سندره چې هغه نه تاسو بس دنیا په جندلې چې دا او دا منتظر خان دی منتظر خان دی دا نوم ویل بخنه غواړم دی باندې غبل منتظر مانه خپکیږي چې ما نامه سینا لري کوم یو سندره دی ویل چې راغه هډ شو عجیب خلک دی دسترګونه خو بونه سو خلک دی راشي زمون زړونه یو ستاسو زړه زه په هوا کې پراتی جنې ګوري زړه کم دی زړونه شته نه نشانه وسی ورې شه بغیر زړه موږ ګرځېدی شو کم ځای کې دی دا د دې مشهور سندره وا جی ها او کوم یو راته اوروي نوم دغه د سترګو نه خوب دغه د ولنه دا نه وای کنه بل وای دا به وای نه بل وای نه بل وای جی تاسو مونږ دغه تناسی نه نه کېنه جی سے زر زر پسوانے میں بہار تیر شو لکھنا ود سور زو سنگار تیر شو زہران حیران حیران ورتولا مخ کی پراستے تمنی جامی ہے او جانا نتا گٹ گئے دار جے
زما د نوم د یو عاشق پراهی چې شنو ماما د اوخ کې داسې تلی او راتلی تلی او راتلی حقیقت چې کوم سیس کې اوخ یې وخامخا لا دا فدا متحر صاحب دا پښتخر یو او ښه شاعر او ښایسته او دا ټولو نه اول ریډیو پاکستان کې عبدالقیوم زرګر نامه وه کوز ژوندې الله دې ژوندې لري او کو وفات شوی الله دې بخیر څه په خپل ځای خو دې دا جړه ولې وکړه نه نه دیکې جړه نه و زما سترګو کې یخنی راغلی و هغه د چرګ یخنی و کنه خو ولې راغله لکه دا نه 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 میری بچپن کې دن کتلے اچھے تے دن آج بیٹے تے نائے کیوں یاد آگے یا ولی شنو ماما وی تیر شو تیریگی او تیر شو کنه نو کنه تیریگی جون دی ډیر ښه ډیر زبردستی و ډیر تخویل ماشاءالله تاسو آواز ډیر خسته دی مادر ته مخکې نو ماما وخت دا خبره کولی چې تاسو آواز کې غوي غره غو لسی غټه چې پکې و ډیر زیات خون کوي لګیا دی نو تاسو ریډیو پاکستان کې هم ای ساغست و تلی راتلی و زونګ مشر زونګ محترم لایک زاده لایک سه بلاد ول جون ورکی دی خو بیا د غیم ډیر شاعری ویلی وی یلیم دا لایک زاده لایک سه عام زما هم در ریډیو استاد دی او ډیر کار می وسره کړی دی شنو ماما دی نو ته پوسو دی خپل کم سندر غاړې وخت دی سوق ډیر اوره نو خو خو می ټول نه نه یو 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 زیات وخت ګول استاد زیات وخت ګول استاد وحید ګول استاد وحید ګول استاد دی خو خدای دا نور څه شو نو دا ټول او شاعرانو کې شاعرانو کې مسایل څه بلی خو او په جنکو سندر غاړو کې لکه ما خو غانې پرې کړې نه نه سړي نه نه می جوړې دي شاباش خلک ته سره اړو په ځنه نه خکې خکې ولې خکې اغه غریبانو چې دین شپې مزه زاله چې دی اوازونه په سراغه شړې دا نه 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 بد کوي ښه څوک بد کوي وې ما چې دا سندرې مندرې وې کله الله دې پر رحم وکړي خدای دې ډېر ښه आवाज ډېر ښه आवाज ها ته نه ریګم
نہ تور سری بیخی پ زیرو کے ذرا ور کڑے لکرو د جنہ کو د زلو ٹس اتار کڑ نہ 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 غری تا تا مو جو خخ می ٹول اصل کے ٹول وی ٹیپ نشتا او وی خخ می ٹول دی خیر خیر چھت زے نہ پرے گدا کور والا پوسر گوری اگر اگر کور والا مسئلہ دا شاید ملنگ دی خدے او بخی سرزنگ د ٹولو نہ کی کی نہ نہ خیر دے شاید ملنگ او بل مو کنه خود ته نرسی گلا خا نو دو یو خبر او کا چرا گل پاڑا دادا دا پخپل زوان ډیر خدی او لیکن چون کو چونا چا چو چا چو چه د دک می خوخی دا غبس نوری چو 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 هغه با شکیل ناز ما شو سلطان بی بی قمر گلا نور کم کم وی گلنار بیگم گلنار بیگم سیبا ګور سوبر محترم وی ها کیشورا پا کیشورا پای وی لیکن ولی نی دی ویلی خانم دې ویل پته نشته ما وې خو بس مینه وی نو لکه د دې هغه سندرغاړي خو داسې چل دي شنو ماما بیا لته کې ناشته د شاید ملک نه مس اوم دې نه سورو ها اوم تا نه سورو د ملک په څول کې نه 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 پیدا دې سره زنګ د پروګرام وخت لا ختم نه دی هې بریک ته او وړه غوندې دماغ لو بیا واپس ازو احمد ګور استاد یې خلو ته وګوره یو ځل بیا ستړي مشي تاسو وای د بریک نه پس لالا نه لالا څنګه خې تاسو دواګان دې خیر دی هغه غریب لالا شو نو موږ ته وسام دي جرد هم زابا بابا برته اه بس دې کې خوش خبره دې خبره کوي نه پکې شي हरा लाल दसवा नहीं सरा
خود بدل چتلن کیوا نبزوانی خود بدل چتلن کیوا لالا لپیتانا ارمانی لالا لالا لپیتانا ارمانی لالا سانا بگنا ان کے پریشانی لالا سانا بگنا ان کے پریشانی لالا خشواچ زماغ کل زوانی لالا پدی باندې خبره تری کو خو یو وړه غونټه کې د ماخلو پس دغه بیا راځو شینو مینو سره اوسه هر کله او شنو مینو شو ګور تاسو خاماوی چې د بریک نرا شمو په سندره باندې خبرې کوم شنو ماما جی سمره خسته شاعری ده بشک او تعالی لراله چې زما کله زوانی لاړه کنه لکه تعالی په هراغ له زوانی سره مال له چې زوانی لاړه خیر ده خیر انسان دی خو چې کوم انداز کوي شنو ماما ما وختي مو جدي خو आवाज ولا خدا زمو یو سندرغاړي ده سندره سره زیاتې ډیر بد بد کړو او ډیر بد بدی دا سندره شرموله و خو زه شکر دی دا سندره سری پخپلم لاړو دی زنه ها سکه ولی نه نه ما ویز الکتوری چیک اوس دا مل مسکی کنه رور چه بس کی نو چه خو بخا ما خاص کم تا دا چې مته رور دا نه نه تا دا چې مته شکرې راوړې چې ته چه غوړې رورا نه چه سکه تاسو کور کې بوس کې نه دلته بوس نه نه کور کې بوس کې شلار شیخو خسته بدل بابي چه پخه کی پلیمو ما سره اخری ما یو سړی ته مې چیس کی وینا مې سار کې سکه وې سکما مې صفا خبره کوا کو تا تور ویلې او نو دا غلل لفظ استعمالو کنه تور چې دا پي والا چې وي دا ټیکټ و ټیکول غواړي خیر دی خلک وته وي ګوره خلک وي تور چې به تور اس کې کوښ نه او ګورې نشنی چې دې کاوي ته وي او تور چې دې تور ته وي دا سلیم شوکا نه مورا ابراهیم یو ګلاس وبو او ټول باندې چوسکه وخېستا
زکه شو اجره خوان کی د چونه بغیر خوان نکي اجره پوجره کی بیا زما څه کار دی مو اجره یاد ککن دا زمه یاد کړی دی تاسو وی اجره کی نو اجره می یاد ککن نو پوجره کی بیا زما څه مدا ول استا ته من دس تور سره تاسو کله اجره کی لیدلې دي کله د زنانه پوجره کی لیدلې دي ول دا کوټو په سر چې کټوي مو نه لیدلې او چې کله تاسو تماشې کوي نو هغه ټیم کې دلته چې د کوټو په سر راخیږي خدای ما خیال ته نه غلطو شو زه معافي غواړم چیزا کلی دیتی اشارہ کم تاسو زر نو مخلے زیم کا جوڑ تازہ کھے منتظر سیب جی شینو مینو شو کی پڑن بیزل آگلے پڑن بیزل آگلے سنگ دتا لگی شینو مینو شو دیر خوش آلے ہم بس دیر خوش آلے شو بدے کتلا آو کنا دیر رمی کتلی سمر مدے نے گورے یرا دیر وقت نے گورا نا بیام دیر وقت نے گورا دمرا وقت خوزا مونگا نیشہ تو من دو آئے سمر وقت نے گورا لیکن تاچی پروگرامونو شروع شوی دازا گورم پا بیس بک باندی ولی پا ٹی وی ولی نگوری؟ نا ٹی وی نشتا لتا دا رازی نا لتا رازی نا لتا نرازی لکن رازی نا چنن نرازی خا چنن لندا دی نا پا فیس بوک تمونگا گوری نو خخ کارو گور دیر مزیدار خود ہے دیر خون پی ٹھیک ہے تا سو خیستا خخ کاری ٹول جی ٹول یو گورا یو یو سی یو یاد کار دا آغا کس چی دا دا چازوی نازاری آو کنا چازوی نازاری پیمید لالا رفاتی کنا شینو ماما را اونو بیم یه غف وقت کمری چه پسری یا پخلی فن کری آقا توری واپس که اسی پتی نگر اوڑی خیلی سبر رو کس کنی شاهده دوزار رد که زمان در مراک لگه پروگرام شو در شیر پا آل تاو اللہ دی او بخیو بیا لدن امبر مال چاراک ہوری گا خاقا یو میرے را لدن امبر مال چاراکو تقریبا شپگو میاشتو که ما دن دی میلی جمعی دی مال سنگ نمبر کنی دی سر میرا بیتا شیوی نا توی ما چی دا نمبر بار بار ما بدلوا بس دیر بیر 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 خزا دا شاید ملنگ بدرنگ دی وقتی کو زخ کولی یرا ټول خی بخت ورا یو کټ به یاته سګه چې نه نه ټول اوس خو وېچ دامي کلیوال دې بیا خپل خبره واپس وکړه دوړ کې بس یو کس یادې زه نه خوښم کنه مینا یرا ته می خوښې ته می خوښې زه چې وزه دې پوښه او کارې پوښه چې څه کوي کوي شو نه وځه اوس کا وخت پله شو مردان کې رقم دې اوس کا وخت پله خپل شو راشه خبره تاسو ما نه شو کوي لکه څوک دې وخت دې څوک دې وخت دې وایا اوس وایا اوس وایا اوس وایا هلا هلا موږ وی وی لا لا شنو ماما جرمانه کې دیدا و منی سن اس دې رو باسي دې جیب نه بس ترو بس پله وخت په وی سه کړي دند ها کړي دند رو باسا روباسا نه ول 5000 دی والا کڑی پدی نه کی نه کی پدی دا والا نو والا ضرورا ضرورا تاسو اے نو سکی ودا سکی ضرورا په مو سره کاو غو سره کوي زمون بدلی پتی اره کر ګور تاسو می یاد نکړی لکه صرف شاید کی جنډا نو فیمی سیف کی داز بابا سیف جنډا دا پتا اوسره دنه نو صبر او تاسو زو غو ډیره گزارا زکه کی سره خلک دې شنو ماما خلک د تور سر عزت کوي وخت دې مونږ وچ بس تم تور سر روخي جن سړی ته پاسي نو ول را باندې وې چې کما نا وې چې پخپلا بچو دا پیسې را وال راځي چې زو اړه بس دا غو کا شاید ملنګا دا یې سې زو چې مونږ ورې دې نه خلګي پاګلګي سکات پزڑا لگی خلگی پاگا لگی سکات پزڑا لگی خلگی پاگا لگی وائی سکات پزڑا لگی اے خلگی پاگا لگی خلگی پاگا
دې سره زنګ د پروګرام وخت لا ختم نه دی هی بریک ته او وړه غونډه دماغ لو بیا واپس ازو
راغلی بیا د مینه پزه توایو هر کلی او تاسو ګورې شنو مینو شو ډیر خسته خپل پروگرام روان دی شنو ماما مونږ یو سو نامې پاتې دي او هغه د بالا ماڼۍ نه دي کار رااله مه ګوره که نه نه بالا ماڼۍ کې څه چل دی نو بالا ماڼۍ یو ښایسته ځای دی او مونږ چوسېږو دې سره دا غم شو نو دا سر بلند خان دی سر بلند خان یعنی سر بلند دی اروا سر بلند او بل مسلم ناظم صاحب دی نور محمد دی دوی سلامونه را لېږلي دي او وایي چې دی په چا را لېږلي دا سلامونه لکه ټول څومره چې نه نه یو خاص منتخب کړی به یي یاره که زه وایم په محمد ګل باندې پو مه خرابېږې یوازې په ده باندې لکه سلامونه کړي دي او نه نه هغه ټول ټیم باندې منتظر صاحب سبا پرچه ده د چا سبا کې یادی او ستاسو ګور نه نه هغه ګوري چې هر چاته فیل نشم فیل نشم پرچه ډیره سخته ده تیاری وسره کوي ګوره په شو کې مناسب منتظر صاحب وچ دي نو پرچه تیاری کوي دا څه ده کنه جی بالکل او ګوره وي هم جی بالکل دا پښتو پیپر ګران وي او کنه میرا شم دا ذکر وکړو جی چې ډېرې ګنډې رېخې چې سړی جوړي که نه کوم دي لکه یو سیب ښي د زړه دپاره ښي نو دا د کار به وکړو چې کومه مونږ سر کې خبره کړې وه د خلکو له خیال ساتي یو بل باندې او والله دنیا لکه پخوانۍ دنیا د غم ټالی وهي نه ورانه به شي نه که نه یو څو ورځو ژوند دی ښې تېر کړي خوشحاله تېر کړي مونږ نه که څه غلطي شوي مونږ یو ځل بیا معافي غواړو او مینه شمس ما ته راکړه اجازه ته ول چرته ځې لا بس به کور ته لاړ شو ځکه نو ځای به لا خو صبر وکړو لا خو پوره شو بد لا خو ټپې پاتې دي لا خو سندره پاتې ده ګورو منتظر صاحب وویل مونږ ته ټپې وړاندې کوي کوه سندره وړاندې کوي د ګورو چې د منتظر صاحب څه خوښه ده که نه منتظر صاحب مونږ ته چې دی نو اول ټپې اورئ او که اول سندره اورئ او شاید ملنګ اول به مونږ ته سندره اورئ بس بیا خو به خوند وکړي او اخره کې بیا ټپوله ورځو نه اخر دې خدای کوي نه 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 د پروګرام په اخره کې به ټپې وي خو اوس چې دی نو دوی مونږ له د چا انتخاب کوي دا خاطره پر دي او زبردست راځي چې وورو دلته زوی ملګرو thank you
د شینو ما خبرې څه جوړ ټکی دي او څه د پوهه ډک ټکی دي شینو ما ټکی دی او دې کې څومره سرات دي خبرې به خداو کې دا د خاطر افریدی صاحب کلام او دا ریډیو پاکستان نا پاور دل شه ډیر خستا او ډیر مزیدار تاسو او چا ویلو شینو ما دا ګلنار بیگم ګلنار بیگم ویلو او ګلنار بیگم ډیر ښه आवाज او جی بالکل لکه میچن کوما لاله میتل دی او بو پټی کوینا میچن کوما بیا سب دلی استاد الله دې مغفرت وکي امين رشتہ داران ته الله خیر پی کړه ډیر ښه आवाज او اغي به یو زور یو ککوړې ما سره سم دا غشته دی دا یو ټاپو او ککوړې د ریکارډ خو خو هغه وخت ته په خپل ککوړې کنه څنګه پی ککوړې خو خوراک ولې کنه نه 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 کنه پی کوړې نو ډېر خسته طریقې څه دا سٹارټ به خسته وو کلام به خسته وو لیک به خسته وو اواز به خسته وو خون به کول خو بل خبره دا دي سره پلس پوینټ دا دي چې د ریډیو نه حدیث دی په ریډیو کې هم وخت تیر کړي ریډیو نه زده کړه کړي دا نه پاغ سندرغاړو په شمار کې هم تاسو راځي ځکه خو اواز کې دومره پختګی دي شینو ماما بالکل بالکل خوند دي په اواز کې تاسو څنګه ولګی دي شینو مینو شو کې تاسو راغلې خوند مو ډېر جی ډېر خوند ډیر خوند ډیر خوشاله لطفا دوه شوې تاسو بالکل بالکل الکه زو شو تسلی مو شو ډیر ازي تسلی زو شو زه شو کړی جات تسلی شو دا غټه خبره ده دا کو ده تسلی نه وشه بیا وسو نه کنه ده تسلی نه وشه مون غرکو او خدای اواز دې خو مل موي خدای خوشاله ساته امين امين الله دې ابال لره بار بار را شار کله را شي یو خبر یو داسې قدم پور تکړه دي لون پښتنو ده پاره چاغو ته ور کوله وکړه دي بالکل او دا کور دي تمون کور دی او ماشاءالله ډیر هغه خلک چې د چاروزګار نو دروازې په بند شوی دی دوی ته دروازې کولاو الکه زمونږ دا ریوی چې خبر دروازې ورو کله بند شوی نه دی الحمدلله او بل بس دوی مې چې شینو مینو شو ماشاءالله دا یو گاډی دی روان دی او د دې چې دی نو ډرایوران چې دی وسره وسره چینج کیږي لګیا دی ډیر موږ پاس یو ځل بیا فهمید صاحب از پروډوسر چې دی نو شینو مینو شو کوي لګیا دی خراته لګي ډیفینیټلی تاسو ټول بدا چینجز نو پته بده تلګیدلی چې دا سی او ډیفرنس پکې راغل چینجز پکې راغل نه ایدا د چا د وجه راغلی دي دا فهمی خان صاحب د وجه نه راغلی دي ځکه چې د هر یو پروډوسر جدا انداز وی جدا د هغه سټایل وی نو د فهمی صاحب سټایل چې د هغه لګ میچور دی هغه لګ ډیسنت او هغه وې هغه نو پوینټس یو یو شی چې دین هغه نوټس کوي کو هغه فریمینګ وی کو هغه مطلب هغه په یو کس نظر نه وی هغه ټول باندې کې هغه وی کې پروډوسر سرګ ساتي نو ډیره مننه فهمی صاحب چې دا شو تاسو کوي او د شانتي زما اړ په شو سکار نشته زما کلوزونه خسته لګي نور تاسو ټول خپل کار کوي اجازه پولیس شنو ماما نو زه خو هم چې اجازه زکوال چې اجازه خشي او کله هم چې تاسو کور ته نه نوځي سلام کوي نو سلام او ټک ټک کوي او سلام کړي لوی برکت او چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو هغه دې وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو ډیره مهرباني شکریا الله مبال لره پټپو دوی پریګو نو پټپوې پریګو نو زه خو هم چې ټپی چرته زوړ لکه څنګه ریډیو زوړ لالا دغه چې سم لالا پکې کمی دی دا لکه اول تور بارم خان سره په غوړې کې باندې رپې وینا او بارود خان
پخیر راغلی